Number 1. ما یوازې پرېږده. Give me a break. Give me a break. ته څنګه یې یا څنګه یې. How is it going? How is it going? زه ډېر ستړی یم. I am worn out. I am worn out. زه بخښنه غواړم. I apologize. چې کله فارغ شي یا لیا شي ماته میسیج وکړه. Text me when you get free. Text me when you get free. دا یوازې وکړه. Do it by yourself. Do it by yourself. He is not picking up. He is not picking up. هغه جواب نه ورکوي. لکه تلیفونو ته جواب نه ورکوي. تلیفون نه جګوي. He is not picking up. هغه جواب نه ورکوي. زه میسج لیږلی سم ورته. Can I take a message? Can I take a message? ته ډېر ښایسته یې یا ښکلی یې. You are so beautiful. You are so beautiful. زه ډوډۍ خورم یا ډوډۍ خوړلو باندې لګیا یم. I am having meal. I am having meal. ما ته خوب راځي یا زه خوبولی یم. I am sleepy. I am sleepy. دا راز در سره وساته. Keep it secret. Keep it secret. ته دومره ولې په غوسه یې. Why are you so angry? Why are you so angry? زه دلته یم. I am here. I am here. ډارېږمه یا ویرېږمه زه له تا سره یم. Don't scare. I am with you. Don't scare. I am with you. خاموش اوسه یا غلی اوسه. Keep quiet. Keep quiet. هغه ډېر لیونی ده. He is very crazy. He is very crazy. دا ستا غلطی نه ده یا دا ستا ګناه نه ده. It is not your fault. It is not your fault. ما درجه کړه یا ما در پورته کړه. Pull me up. Pull me up. مهرباني وکړه لږ صبر وکړه. یا کله چې یو چاته ټلیفون کوي نو بل نفر ته وایي چې لږ صبر وکړه زه ټلیفون ورته کوم. Please hang on. Please hang on. لږ صبر وکړه یا په اړیکه کې اوسه. ژمی را روان ده. The winter is coming. The winter is coming. هوا ورځ په ورځ سړیږي یا یخ کیږي. The weather is getting cold day by day. The weather is getting cold day by day.
د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.